السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیونی سفر دیونی منزل او یونی ولاکسرا زے مصباح الدین او داد محمد ابرار ازم سر بل مرګره ناست عرفان څنګه چې تاسو پته دا روزه ده روزه کې مرګره راوندیږي افطار پارٹی یعنی کې نو منګم ځان له داسې پروګرام راوند کړه ده نور مرګری دی هغه بس د بنیر ناراضی او درې تنه منګ دا یو سر نور مرګری هم دی را سره ځای چیزو سر وخت بل نور مرګری انټروډوس کو او افطار پارٹی میں انجوائے کو راضی کسان مونږ په کاروبار باندې لګولي ځکه چې روژه ده نو یاره یوازې په یو کس باندې کار نه کېږي صحیح ده په کار ده چې هر سړی پکې خپل لیسې سره نه څه کار وکړي
ټیم منګه روزه ماته کو بنګو نیو وی خو کم زمنګه مین کورس کی چې کوم خوراک ته غلا تیار نه دی زهره خو منګه فل حال فروټ چاټ به خرو چې لګ انرژي را شنه دا غینه پس بیا منګه مخه تا چې کله خوراک تیار شي به خرو کسنګ په تان تاسو وای دغه فدا دغه فدا چې چرتم زې پروګرام لو خاص کر پروژه کې دا دي چې ته لازمي اور ما چرنا بس حاجی نو زمنګ افطاری چې دا غد خیر سره خپل اخیر مقام ته ورسېدا خه بهترین خوراک علی جان سیب چې دی منګلا څنګه چې همیشه خيسته خوراکونه پخای دا پیری بیا ډیر مزدار خوراک پخ کړو نو دا سملګری راغلی و د بنیرنا څنګه د دې خپلو نو د ټولو ډیره شکریا چې زموږ سره دی ګټو تر وخدو دی شوړو تر وخدو او موږ غواړو چې دی موږ لږه هنده ټایم راکای او موږ داسې خيسته خيسته پرټین چې دی هغه ارنج کو علي جان صاحب کته سره راغی غوینو جی پلیز سټاپا غزل جی جی ها کسانو خایدا اے دیس راشه لیټ می انټروډوس جی جی وای دا دغه دی عباس ته عباس صاحب کته سره خو دی نه خوګا نه دا بس ته دیخو عارف ته دا زمون سره پوهه خان نه دیخو ته شاته ورار نه زه خو چې پګیم غنه خو شه دا به کې مناب مناب صادق صادق شاتر کې او بخرازی خان او لدر صف او بیا خانجی بیا علی جان بیا ډاکټر صاحب اسد او دیخو اخر کې غټ خان ټول مزه کوي دا زمونږ نه نه ګروپ ډیر خوندورو خو زه غواړم چې دغه خلک دا پروګرام ګیدرینګ په مخه جوړي روزانه کوي موږ پکې انوایټ کوي ډیر مننه جی شکریہ